فقر لوږ او بیکاری هغه ستر ننګه ونه دي چې لکه لونو راهیسې تر افغانان کړیږي. دا هغه څه دي چې ماشومان او ښځې هم تر بل هر قشر زیات ځپلي او له امله یې له وړاندې میلیونونه له خوارځواکۍ سره مخ کړي. د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې 2023 کال کې به افغانستان کې د خوارځواکو ماشومان او میندو شمیر لا لوړ شي او میلیونونو ته به ورسیږي. په 2023 کال کې په افغانستان کې د هغو 115,000 ماشومانو په ګډون چې له سخت وضعیت سره مخ دي، شاوخوا 315,000 ماشومان به هم په شدید خوارځواکۍ اخته شي. کیدای شي 2.3 میلیونه نور ماشومان د منځنۍ حد خوارځواکۍ وکړيږي، او د دې تر څنګ 340,000 امیدواره ښځې او شیدې ورکوونکې میندې هم له شدید خوارځواکۍ سره مخ شي. د روغتیا نړیوال سازمان د خوارځواکۍ د ډېروالي لاملونو په تړاو کوم څه نه دي ویلي، خو د روغتیا وزارت یې اټکلي شمېرې بولي او وایي چې ټول هېواد کې 800 مرکزونه ورته جوړ کړي او د تیر په پرتله د خوارځواکو ناروغانو شمېر کم شوی دی. ځینې اټکل شوي او تخمیني شمېرې وي چې د تیر کال په پیل کې هم داسې اټکل شوي شمېرې وي چې د شدید سوی تغذیې ماشومانو شمېره چې د 1.1 میلیون په اندازه ده، د متوسط سوی تغذیې ماشومانو شمېره چې د 2.2 میلیونه په اندازه ده. خوشبختانه چې واقعیت په هغه کچه باندې نه دي، 890 سایټونه ورته جوړ شول، خدمات ورته وړاندې شوي دي. نسبت مخکې د سوی تغذیې ماشومانو ارقام راکم شوي، خو له کار ته اړتیا ده چې پاتې کوم ماشومان د هغه په سیسټم کې داخل شي، خدمات ورته وړاندې شي. فقر، لوږه، پوره خواړه او درملو ته د نه لاسرسی د خوارځواکۍ عمده لاملونه بلل کېږي. دا لومړی ځل نه دی چې د روغتیا نړیوال سازمان د خوارځواک ماشومانو د زیاتوالي په تړاو اندېښنه ښیي، بلکې د دې وړاندې هم د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو په افغانستان کې د خوارځواک ناروغانو شمېر له 3 میلیونه زیات یاد کړی دی.